ماسکونه دی ټول کې امپورټنت شی دی وخت کې ماسک چې هغه ډایرکټ دغه نه کیږي انہیل کیږي نه یا برث سره دغه نه کیږي نو ټول کې امپورټنت دی باقی پاتې چې چرته وبنيشتي هلته سانیټایزر ورکړي چرته وبې ای بوله سن سره بندوبست کړي چې کوم ځای کې څه قسم مسله ده اکارڈنگلی ایس او پیز آگا شانت مونگا ڈپارٹمنٹ وی دی عغیب اقبل زان اکارڈنگلی ایڈجسٹ کی تو فلی سے ایشو بنی معمولی معمولی ایشوز کو رازیم اور بھی دونوں گھٹ ڈپارٹمنٹ دے دونوں ڈیر دونوں گھٹ ضلع صوبہ تھا تو دونوں ڈیر معشومان دی 19-20 فرق کی دیش آج کم زیادہ کہ رازی مونگا اکارڈنگلی ڈیل کو تھینک یو سر تھینک یو